پرون د کابل په ملي لوبغالي کې ډېره په زړه پورې لوبه وشوله. ولې دا لوبه وکړله؟ هدف د دې لوبې څه و؟ او همدارنګه اصغر افغان ولې په لوبډله کې نه و؟ ولې ګلبدین نایب او راشد خان ته لوبډل مشري ورکړې وه؟ ملګرو، مخکې دې څخه چې په دې شیانو پوه شئ، زموږ چینل سبسکرایب کړئ او خوا کې ورسره د بل نشان ووهئ تر څو زموږ هر نوې ویډیو تر تاسو در ورسیږي. په پرونۍ لوبه کې افغان ځوانانو د خپلواکۍ جامه لوبه کې بریا خپله کړله. د ښې توپ وهنې او ښې توپ اچونې پر مټ افغان ځوانانو په څلوېښتو منډو افغان اتلانو ته ماتې ورکړه او د خپلواکۍ جامه لوبه کې بریا خپله کړه. د افغانستان د خپلواکۍ بیرته اخیستو سلمې کلیزې په ویاړ کابل لوبغالي کې د افغان ځوانانو او افغان اتلانو لوبډلو ترمنځ د خپلواکۍ جام شلوریزه لوبه ترسره شوه. د لوبې په پیل کې پچه د افغان ځوانانو لوبډل مشري ګلبدین نایب وګټله او لومړی د توپ وهنې پریکړه وکړه. افغان ځوانانو لوبډلې په ټاکلو شلو ورونو کې د شپږ لوبغاړو په سوځېدو 109 منډې وکړې، چې له ډلې یې ګلبدین نایب 450، احسان الله جنت او حشمت الله شهیدي هر یو 45، 45 او نجیب الله زدران 14 منډې وکړې. د افغان اتلانو له لورې دولت زدران او فرید احمد 2-2، شاپور زدران او ضیا شریفي یو لوبغاړی وسوځاوه. د 130 منډو د هدف په تعقیب کې د افغان اتلانو ټوله لوبډله په 109 منډو وسوځېده او افغان ځوانانو په 40 منډو بریا خپله کړه. د افغان اتلانو له لورې جاوید احمدي او درویش رسولي هر یو 28 منډې وکړې. همداراز فرید احمد 22 او شرف الدین اشرف 21 منډې وکړې. د افغان ځوانانو له لورې یمین احمدزي 3، سید احمد شیرزاد او ظهیر خان 2-2، ګلبدین نایب، نجیب الله زدران او حمید حسن 1-1 لوبغاړي وسوځاوه. د لوبې د غوره لوبغاړي جایزه ګلبدین نایب ته ورکړل شوه. همداراز د سټایلش لوبغاړي جایزه بیا حمید حسن ترلاسه کړله. ملګرو، دا یو په زړه پورې لوبه وه او دا لوبه د خپلواکۍ د لمانځلو په پار په لار اچول شوې وه. همدارنګه ګلبدین وتوانېده چې راشد خان ته په ستر توپیر سره ماتې ورکړي. ملګرو، زموږ چینل سبسکرایب کړئ او خوا کې ورسره د بل نشان وهئ تر څو زموږ هر نوې ویډیو تر تاسو در ورسیږي.